بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو شاګردانو، نن به موږ د شاک په باره کې لنډ معلومات تاسو ته درکو. د شاک په مورد کې زه تاسو ته یو څو کلمې وایم. اول د شاک تعریف definition. دویم د شاک تصنیف یا کلاسیفیکیشن. دریم د شاک ایتیوپاتوجینیزس. او په پای کې د شاک مرحله یا سټیجونه. نو په لنډ ډول سره به موږ دغه څلور خبرې د شاک په مورد کې یادې کړو. اول راځو تعریف ده. د شاک تعریف یا د شاک ډیفینیشن. شاک څه ته ویل کیږي؟ شاک د کاردیو واسکولر د بې کفایتۍ یو سندروم دی چې په دې کې هایپوټنشن او هایپوپرفوژن موجود وي، یعنی د وینې د دوران د بې کفایتۍ له سببه بلډ ولیوم، بلډ حجم، یعنی د وینې حجم، هغه مؤثر حجم راکمیږي. د وینې د مؤثر حجم د راکمیدلو له سببه د هایپوټنشن یا د وینې فشار راکمیږي. د وینې مؤثر حجم څه ده؟ د وینې مؤثر حجم د کاردیوواسکولر سیستم د ظرفیت او د وینې د حجم ترمنځ د انډول خرابوالی ده چې په نتیجه کې حجم به یا موجود وي او یا به کم وي، نو دغه ظرفیت نه به د حجم سره تناسب ونه لري. په نتیجه کې هایپوټنشن یا د وینې د فشار کموالی منځته راځي چې دا یو میخانیکت ده. هایپوټنشن یا د وینې د فشار کموالی. دویم چې ده هایپوپرفیوژن ده. هایپوپرفیوژن دا معنا چې انساجو او حجراتو ته وینه کمه رسیږي. نو په وینه کې چې څه مواد دي، غذایي مواد دي او که اکسیجن ده، دا انساجو ته کم رسیږي او انساج بالاخره په هایپوکسیا اخته کیږي. دویم د شاک کلاسیفیکیشن ده. شاک په دوه ډوله تصنیف کیږي، یو پرایمري شاک او بل سیکنډري شاک. پرایمري شاک بلې سیکنډري. په پرایمري شاک کې چې د یوې شدیدې ویزو واګل حملې له سببه منځته راځي، وردي رجعت زړه ته راکمیږي، یعنی وینه په آني ډول سره په محیطي انساجو کې دمه کیږي. نو زړه ته وینه کمه راځي او زړه وینه په کمه اندازه پمپ کوي، نو کاردیک آوټپوټ پکې په آني ډول سره راکمیږي. په نتیجه کې انساجو ته او مخصوصا دماغ ته د وینې کموالی منځته راځي. د وینې د کموالي له سببه د شعور د ضیا مرحله منځته راځي. مریض که ولاړ وي نو د ولاړې په حالت کې مریض غورځېږي، ځکه بې حاله کېږي. دا ځینې کسان وایي چې دغه د غورځېدلو میخانیکیت یو دفاعي میخانیکیت ده، ځکه کله چې سړی غورځېږي د ځمکې سره موازي کېږي او وریدي رجعت زړه ته زیاتېږي او زړه به وینه پمولی شي او دماغ ته. دا حالت څو ثانیې نه نیولې تر څو دقیقو پورې دوام کولی شي. دویم حالت د سیکنډري شاک حالت ده. په سیکنډري شاک حالت کې انساجو ته د وینې د ورتګ یعنی د اکسیجن د رسولو او د انساجو د اکسیجن د اړتیا ترمنځ یو نا انډولي موجود دی. په نتیجه کې په انساجو کې او په حجرو کې هایپوکسیا منځته راځي. نو په پرایمري شاک کې اول حالت چې د وازو واګل حالت ده، یعنی سبب وازو واګل حمله ده، په هغې کې د پاراسمپاتیک سیستم د فعالیت زیاتوالی او د سمپاتیک سیستم د فعالیت کمیدل مطرح دي. خو په سیکنډري شاک کې د انساجو د اکسیجن د ضرورت او د انساجو د سپلای د اکسیجن د سپلای ترمنځ یو تعادل خرابېږي. راځو د دواړو ایتیوپاتوجینیزس ته چې څنګه دا منځته راځي. مثلا پرایمري شاک کې موږ تاسو ویل چې دا یو ویزو واګل حمله ده. ویزو واګل حمله داسې ده چې د سمپاتیک سیستم دغه د سمپاتیک سیستم علامه ده. د سمپاتیک سیستم فعالیت کمیږي او
د پاراسمپاتیک سیستم د دې فعالیت زیاتېږي. د دې فعالیت د زیاتېدلو په نتیجه کې یو وازو ډیلیټیشن منځته راځي، یعنی واسکولر تون پکې راکمیږي. واسکولر تون مقاویت د رګونو مقاویت پکې راکمیږي. د رګونو د مقاویت د کمیدلو له سببه یو ماسیو وازو ډیلیشن یا ډیلیټیشن. وازو ډیلیټیشن د رګونو پراختیا ته وایي. د رګونو د پراختیا له سببه ډېره وینه په محیطي رګونو کې دمه کېږي او ذخیره کېږي او زړه ته نه ورځي. په نتیجه کې کاردیک آوټپوټ راکمیږي. CO د کاردیک آوټپوټ علامه ده. د کاردیک آوټپوټ په راکمېدلو سره نسجي پرفیوژن خرابېږي. تیشو پرفیوژن. نسجي پرفیوژن د خرابوالي له سببه حجروي میتابولیزم خرابېږي. سیلولر میتابولیزم. په دې سیلولر میتابولیزم کې دماغ هم شامل دی. نو د میتابولیزم د خرابوالي له سببه په شخص کې اعراض او علایم پکې منځته راځي. دویم حالت د سیکنډري شاک حالت دی. سیکنډري شاک دې ته ترو یا رښتینی شاک هم ورته وایي. ترو شاک یا رښتینی شاک. په رښتینی شاک کې چې سببونه یې عموما یا هایپووالیمیا ده چې هایپووالیمیک شاک بلل کېږي. هایپووالیمیک شاک. او یا سبب د زړه کومه ناروغي ده چې کاردیوجینیک شاک ورته وایي. کاردیوجینیک شاک. او یا دریم سبب کېدای شي سیپسیس وي، سیپتیک شاک. او یا نور سببونه، ادر سببونه. تاسو ته د شاک تصنیف په مختلفو مضامینو کې شاید په مختلف ډول سره ویلی شي، خو د پاتولوژي په کتابونو کې د پاتولوژي له نظره عموما په همدې ډول سره تصنیف شوی ده چې هم تصنیف ده هم ایتیولوژي ده. دا د سیکنډري شاک ده. البته شاک خو یو وارې موږ په دوه ډولو تقسیم کړو. اوس سیکنډري شاک بیا یا هایپووالیمیک ده یا کاردیوجینیک ده یا سیپتیک شاک ده او یا نور ډولونه دي د شاک چې دا بیا د نسجي میتابولیزم د خرابوالي له سببه یو شمیر عوارض رامنځته کوي. په سیکنډري شاک کې لکه مخکې چې موږ تاسو ویلي هایپووالیمیا یا کاردیوجینیک شاک چې د زړه د تقلصي تشوشاتو له سببه منځته راځي. په دې کې څه پیښیږي؟ اول افیکټیو سرکولاتوري بلډ والیوم. افیکټیو سرکولاتوري بلډ والیوم دا پکې راکمیږي. مخکې موږ تاسو ویلي د دې د راکمېدلو سره وینس ریټرن راکمیږي. وریدي رجعت وینس ریټرن دا راکمیږي. د وینس ریټرن د کمیدلو سره کاردیک آوټپوټ راکمیږي. د کاردیک آوټپوټ د کمیدلو سره د وینې جریان کمیږي. بلډ فلو انساجو ته بلډ فلو کمیږي. د بلډ فلو د کمیدلو سره هایپوکسیا منځته راځي. هایپوکسیا او هایپوکسیا په نسجي سوی ده، هم په حجراتو کې او هم په ټولو انساجو کې د بدلونونو سبب کیږي. او بالاخره د دغه هایپوکسیا په نتیجه کې نسجي زیان منځته راځي چې د هغه نسجي زیان په نتیجه کې بیا انفلامیټوري میډیاتورز هم آزادېږي. انفلامیټوري میډیاتورز یعنی د التهاب میډیاتورونه چې دا د حجرو نه آزادېږي او التهابي عملیه تحریکوي. د دغه ټولو حوادثو په نتیجه کې بالاخره شاک منځته راځي. دغه حادثه د شاک د سیکنډري شاک په ټولو ډولونو کې لیدل کېږي، خو میخانیکتونه بیا په هره برخه کې میخانیکت مختلف ده. مثلا هایپووالیمیک شاک او کاردیوجینیک شاک دا د دې شیانو سبب کېږي لومړی او بیا حادثه پر مغزي، مګر په نورو حالاتو کې بیا د کټپوټ مستقیم کموالی او بالاخره د وینې د کموالی او بیا هایپوکسیا او بیا نور حوادث پکې صورت نیسي. راځو د شاک مرحلو ته. شاک په دریو مرحلو باندې تقسیم شوی دی.
چې stages of shock. اوله مرحله compensated ده، یعنی معاوضوي مرحله. دویمه مرحله decompensated ده. مختلفو کتابونو کې کېدای شي مختلف اصطلاحات وي ورسره، خو موږ دلته په همدې نومونه یادو. او دریمه مرحله irreversible shock ده. irreversible shock. اوله مرحله تاسو ته معلومه ده چې کله شاک منځته راځي نو د شاک په مقابل کې یو شمېر مدافعوي میخانیکتونه فعاله کېږي په بدن کې، چې کوشش کوي چې هغه بدلونونه چې په مقدمه توګه په شاک کې منځته راځي دغه بدلونونه بیرته اصلاح کړي. که چېرې دا اصلاح شول خو شاک نور پر مخ نه ځي، نور ډیکمپنسیټډ مرحلې ته نه داخلېږي. خو که چېرې هغه اصلاح نه شول شاک بیا د ډیکمپنسیټډ مرحله ته داخليږي. په دې مرحله کې چې وروسته په سلایډ کې وګورو، په دې مرحله کې هم که چېرې مریض ته دوا ورسول شي، مریض ته کومک ورسول شي او سبب د شاک د منځه یوړل شي نو دا شخص بیرته جوړېدلی شي. خو که چېرې په دې مرحله کې هم مریض ته کومک ونه رسېده نو معاوضوي میخانیکتونه کار نه کوي. د معاوضوي میخانیکتونو د خرابوالي سره که چیرې مریض ته موږ هر څومره تداوي وکړو دغه مریض irreversible مرحلې ته رسېږي. په هیڅ صورت سره دا مریض بیرته نه رغېږي، دا مریض په مرګ باندې محکومېږي. نو راځئ چې د شاک د مرحلو د کمپنسیټډ مرحلې، د ډیکمپنسیټډ مرحلې او د irreversible مرحلې هغه فزیوپاتولوژي او پاتوجینیټیک میخانیکتونه او تاثیرات چې په اعضاو باندې څه تاثیر لري په دغه سلایډ کې وګورو. سلایډ دلته وګورئ تاسو. mechanism and effects of 3 stages of shock. دلته لیکلي stage ورلاندې لیکلي compensated مرحله، decompensated مرحله او irreversible مرحله. په اوله مرحله کې چې compensated shock ده په دې کې د پاتوجینیزز له نظره اول یو منتشر وازو کنسترکشن منځته راځي. دا ځکه چې د وینې د فشار د کمښت په مقابل کې باید مجادله وکړي. د سمپاتیک سیستم د زیات فعالیت په نتیجه کې یو وازو کنسترکشن په مختلفو اعضاو کې منځته راځي. پښتورګی د مایعاتو د اطراح نه ډډه کوي، یعنی پښتورګی مایعات نه اطراح کوي د دې لپاره چې د وینې حجم اعاده کړي، د وینې حجم د زیاتوالي لپاره او د پرفیوژن د سموالي لپاره. او بالاخره سټیمولیشن اف ادرینل میډیولا. ادرینل میډیولا هم تنبیه کېږي. د ادرینل میډیولا د تنبیه کېدلو له سببه د کاتیکولامینونو سویه په وینه کې زیاتېږي چې هغه هم د سمپاتیک سیستم د نورې تقویې سبب کېږي. د دې تاثیرات څه شی دي؟ د دې تاثیرات تکیکاردیا ده، یعنی د زړه ریټ زیاتېږي، هارت ریټ زیاتېږي د دې لپاره چې فشار لوړ کړي او پوستکی پکې یخ وي او مرطوب وي. کول کلیمی سکین، یعنی پوستکی هم یخ وي او هم پکې مرطوب وي او خاصف وي. که دې مرحله کې مریض تداوي شو نو دویمه مرحله ته نه داخليږي. خو که چیرې مریض دویمه مرحله ته داخل شو، ډیکمپنسیټډ مرحله ته داخل شو، په دې کې دغه مخکینی حوادث پر مغزي او پلمونري هایپو پرفیوژن منځته راځي. په سږو کې د وینې د جریان کموالی منځته راځي، نور هم کمیږي، پخوا هم کم خو اوس پکې نور هم کمیږي. او د دې نتیجه دا ده چې په سږو کې د سږو د اسناخو او د سږو د انساجو د حجرو د تخریب حادثه منځته راشي او تیشو اسکیمیا نور هم شدیدېږي. هغه مخکینی حوادث شدید شول، نتیجه یې شوه د کاردیاک آوټپوټ ډیر شدید کموالی، نور هم کاردیاک آوټپوټ راکمیږي. منټل کنفیوژن، دماغي حالت هم د مریض خرابېږي ځکه چې دماغ ته هم دلته په کافي اندازه وینه نه رسېږي. په اول حالت کې، په اوله مرحله کې کمپنسیټډ مرحله کې بدن کوشش کوي چې زړه او دماغ ته وینه ورسوي، خو په ډیکمپنسیټډ مرحله کې زړه ته وینه کمه رسېږي، په خپله زړه ته او دماغ ته هم وینه کمه رسېږي. د ادرار مقدار نور هم راکمیږي، یورینري آوټپوټ بیخي راکمیږي او مریض تکیپنیا پیدا کوي، د تنفس چټکوالی پیدا کوي، تنفس یې چټک کېږي او د تنفسي ډسټرس سندروم خواته ځي.
په دې مرحله کې هم تداوی ګټه کوي خو که چیرې دلته مریض ته تداوی ونه شوه نو مریض آخري مرحلې ته ځي چې دې مرحلې ته موږ ایریورسیبل شاک وایو. په ایریورسیبل شاک کې د پاتوجینیزز له نظره پروګریسیو وازوډیلیټیشن دومره شدید کیږي چې نور بیا د بدن مدافعوي سیستم لکه د سمپاتیک سیستم یا وازو کنسترکټیو میخانیک دا نور کار نه کوي. په هیڅ صورت سره په مریض کې وازو کنسترکشن منځته نشي راتلی. د نسجي تخریب له سببه د اندوتیلیم د تخریب له سببه واسکولر پرمیابیلیټي زیاتېږي، یعنی د رګونو نفوذي قابلیت زیاتېږي. علاوه له دې نه یو بل فکتور چې میوکاردیل ډپرسانت فکتور یا MDF نومیږي دا عمدتاً د پانکراس نه ازادېږي. دغه فکتور د شاک په ناروغانو کې په زړه باندې ډپرسانت تاثیر لري او د زړه وظیفه د میوکاردیم تقلصي وظیفه نور هم خرابوي. علاوه له دې نه پلمونري هایپو پرفیوژن چې په کمپنسیټر مرحله کې منځته راغلی دا هم نور پر مغزي او انوکسیک ډیمیج منځته راځي، هم په دماغ کې، هم په زړه کې، هم په ټولو انساجو کې. او یو بل خراب حالت چې هایپر کوآګولابیلیټي ده، یعنی د تحسر د قابلیت زیاتوالی. په بدن کې تحسر زیاتېږي، د تحسر د قابلیت د زیاتوالي په نتیجه کې بیا DIC منځته راځي. د دغو 5 یا شپږو میخانیکتونو په نتیجه کې کوم عوارض په ناروغ کې لیدل کېږي. اول په دماغ کې هایپوکسیک انسفالوپاتي لیدل کېږي، یعنی د هایپوکسیا له سببه دماغ خپله وظیفه سرته نشي رسولی، سمه سرته نشي رسولی. دویم په زړه کې فوکل میوکاردیل نیکروزس، د زړه د عضلې محراقي نیکروزس لیدل کېږي ځکه چې وینه هغه ساحې ته نه رسېږي. په سږو کې اډلټ ریسپیریټوري ډسټرس سندروم چې مخکې موږ تاسو ویلې چې د سږو د شدید د سترس له سببه د سږو شاک لنګ هم د حالت ته وایي چې سږي سم کار نه کوي. او په پښتورګو کې اکوټ ټیوبولر نیکروزس، د پښتورګو ټیوبولونه د انوکسیا په مقابل کې ډیر حساس دي. دغه ټیوبولونه کله چې په کم اندازه انوکسیا هم موجوده وي نو دا نیکروز کوي او دا اکوټ ټیوبولر نیکروزس د اکوټ رینل فیلر سبب کیږي. په ادرینل ګلینډ کې هم نیکروزس لیدل کیږي. هضمي سیستم کې هیموراجیک ګاستروپاتي لیدل کېږي یا ګاسترو انتروپاتي لیدل کېږي، یعنی د میوکوزا برخې ته او د دیوال ته وینه نه رسېږي، د معدې دیوال ته او د کولمو دیوال ته، او بالاخره په هغې کې خونریزي او نور تشوشات لیدل کېږي. ځیګر کې هم نیکروزس لیدل کېږي او بالاخره په وینه کې لکه مخکې چې موږ تاسو ویلې ډسیمینیټډ انټراواسکولر کوآګولیشن، یو د ډسیمینیټډ انټراواسکولر کوآګولیشن د میخانیکتونو نه هغه د اندوتیلیم تخریب ده. کله چې اندوتیلیم تخریب شو د اندوتیلیم د تخریب په نتیجه کې د کوآګولیشن سیستم فعال کیږي او DIC چې موږ تاسو په نورو درسونو کې لوسته ده دا بالاخره په مریض کې تاسوس کوي او شاک د دغو عواملو له سببه د دغو تاثیراتو له سببه شاک ایریورسیبل مرحلې ته داخليږي. ګرانو شاګردانو کوم شی چې موږ وویلې په لنډ ډول سره د شاک تعریف و، کلاسیفیکیشن و، ایتیوپاتوجینیزس و او مرحلې وې، هیله ده چې ترې نه ګټه واخلي. مننه.